دغه وشې کوم نظام حاکم د دې په سر کې د مدرسو طالبان او علما دي پونتونونه نه دي ویلي زیات ولې سیم نه دي ویلي ولې د دین په وجه باندې چې د خلکو کوم قرباني ورکړه د دین د پاره ورکړه نن د دې خلکو چې په دنیا کې کوم عزت دی هغه عزت ته پوهان نه دی هغه د ماشتر نه دی دنیا کې چې د چا سره هر څومره ډېرې ډګریانی هغوی ته په دنیا کې هغه عزت نه دی حاصل نن کوم عزت چې ملا او طالب ته د افغانستان په سرزمین باندې حاصل دی.